بسم الله الرحمن الرحیم. هر اغلاس هم ټول ملګرو ته ملګرو د څخه مخکې لیکچر کې موږ په اره باندې خبرې وکړې، هغه تعریف هم وکړو او هم ویل چې انیشلایزیشن څنګه کیږي، ډیکلریشن څنګه کیږي، په هغه خبرې وکړې. اوس راځو موږ خبرې کوو چې اره په څو برخو ویشل شوی دی، په دغه خبرې کوو. راځو ګورو ټایپس اف اره په څو برخو ویشل شوی دی. وایو اره عموما موږ سره په دوه برخو ویشل شوی دی چې یو ته 1 ډایمنشنل اره وي او بل ته 2 ډایمنشنل یا ملټي ډایمنشنل اره ورته ویل کیږي. یعنی اره موږ سره په څو برخو ویشل شوی په دوه، 1 ډایمنشنل اره او 2 ډایمنشنل یا ملټي ډایمنشنل یا ملټي ډایمنشنل اره. راځو وګورو چې 1 ډایمنشنل اره خپل څه ته ویل کیږي. 1 dimensional array, an array having elements in vertical and horizontal position. هغه array چې هغه عناصر یا vertical وي یا horizontal وي، یعنی vertical یا موږ سره عمودي ډول سره وي یا افقي پوزیشن کې وي. هغه array چې elements یا په عمودي یا په افقي پوزیشن حالت کې وي چې ویل کیږي 1 dimensional array ویل کیږي. چې د انیشلایزیشن په دوه برخو کولای شو، یو کمپایل ټایم انیشلایزیشن دی او بل رن ټایم انیشلایزیشن ویل کیږي. لکه څنګه زه راځم ایکسل ته، دا پلیز څه کوم تاسو وګورئ دا ما سره څه شو 1 ډایمنشنل اره ورټیکل او عمودي ډول شو. دا ما سره څه شو 1 ډایمنشنل اره شو. او که افقي ډول هم وکړو دا موږ سره څه راځي 1 ډایمنشنل اره راځي. دی په څه شو په ورټیکل کې شو او دی په هوریزونټل کې شو. سمه ده؟ تر څو موږ ته ویل چې هغه لینک څنګه پیدا کیږي کنه، نو دا تاسو وګورئ دا څه شو. د دې لینک پیدا کوم چې اپر باوند ماینس 1 یا n ماینس 1 نو 15 دي، 15 منفي یو اپر باوند مو یو پی ماینس 1 مساوي کیږي څو سره 15 نه چې یو وباسي د صفر نه شروع کیږي کنه، نو موږ سره وسو راشي 14 راشي دا دغه د صفر نه شروع کیږي. ها او که چېرته موږ سره دا شي دا څه شي موږ سره ملټي ډایمنشنل شو، ځکه چې د ورټیکل او هوریزونټل دواړه سره یو ځای شي مجموع شول، نو موږ څه شي ملټي ډایمنشنل شلو. سمه ده؟ راځو اوس یو چې انیشلایزیشن موږ په دوه برخو کوو، یو کمپایل ټایم انیشلایزیشن دی بل ته رن ټایم دی. دا سم وخت تاسو زه وښیم چې ټریورسینګ څه ته ویل کیږي او ټریورسینګ سره سره ویزټینګ څه ته ویل کیږي په واره کې. نو زه راځم دلته څه لیکو int arr اره شوله لیکو ما سره څه څلوېښت دا څه شو ما سره دا ما سره ډیکلیئر شوله سمه ده. د دې شی ډیکلریشن ویل کیږي چې دا شو مونږه arr د صفر یا یو وار سوچ ورکوي کنه، دا ما سره صفر کې څه سٹور کا لس دې ته شی ویل کیږي. دې ته مونږه ټریورسینګ هم ویل کیږي، مونږ انیشلایزر هم کړل چې انیشلایزر هم ورته ویل کیږي او ټریورسینګ دې ته هم وایي. څنګه ټریورسینګ ګوره مونږ څنګه یو کتاب د ما سره په الماری کې ما کې وست دا څه شو ټریورس شلو. یو بل کس راځي او دا غزنه راخلي کتاب الماری کې ما یې هغه راخلي، نو هغه د څه ویل کیږي دا څه ویزټینګ وایي. دا نوړې نه کتاب راوغسوي کړو نو څه ویزټینګ ویل کیږي. دلته څه وایي ویزټینګ دله ټریورسینګ. یعنی دا لس ویلو په چې په دې صفر کې سٹور کړل دا څه شوله ټریورس شوله، همدا لس ویلو موږ راواخیستل. اوس دې څه ویل کیږي ویزټینګ وایي.
لس دا ویل زموږ شی شوله ویزټ شوله هیله چې په ویزټینګ او ټریورسینګ باندې پوه شوي یاستئ ویزټینګ اینډ ټریورسینګ سمه ده اوس راځو موږ ویلي چې ون ډایمنشن ارې په ون ډایمنشن ارې باندې کار کوو او په دې ځای کې موږ ویلي چې موږ دوه قسمه انیشلایزیشن کولی شو یو کمپایل ټایم دی او بل رن ټایم دی اوس به چې کمپایل ټایم څنګه کېږي او رن ټایم څنګه کېږي اول به یو اسان اگزامپل په کمپایل ټایم کې زه حل کړم راځو دلته انټ ا اخلو ورته سیس ورکو 15 ولته موږ دا څه کوو انیشلایز کوو هم چې لس شل دیرش څلوېښت او 50 دا موږ چې کمپایل ټایم انیشلایزیشن کو دې د خپل چې کمپایل ټایم انیشلایز ورته ویل کېږي سمه ده ربو شو دلته int I printf elements of array are for loop को I مساوي صفر I کوچنی له پنځونه I پلس که چېرته موږ دلته کوچنی او مساوي د 500 سره ورکړو نو بیا څه کوي موږ سره شپږ راځي ځکه موږ سره 1 2 3 4 5 نو صفر نه شروع کېږي دا به څلور پورې لاړ شي کله څلور پورې لاړ شي نو 5 ویلیو موږ لري که چېرته موږ I کوچنی او مساوي ورکړو بیا شپږو ته ځي بیا موږ سره رنګ راځي سمه ده زه به اوس راشم دلته دا موږ سره څه کو پرینټ کو printf %d a سمه ده اوس راځو دا رن کوو دا نیو لاین کې واخلو تر څو موږ ته هر یو نیو لاین کې راشي elements of array are less shall they solve 50 دا څنګه دلته تاسو وګورئ موږ ورته دا ویلي ورکړي دي سمه ده ما ته ورته ویلې چې printf ما ته ولګي چې راکړه elements of array are دا ما ته راکړه نو printf موږ ورکړی دی دی ورته for loop مو چلوو چای مساوي صفر آی کوچنی له 5 نو صفر کوچنی دی دا ماته دا په چیو کې د صفر ویلیو موږ سره څه ده صفر انډیکس کې څه پراته دي لس پراته دي لس ماته راکی به براشي دا یو شي نو یو ګو چې یو کوچنی دی 5 نه دی بالکل نو شلو ماته راکی به براشي دا 2 شي همدا سم 15 شي کله چې 15 شي وګوري چې 15 نه دی دا چې کې سلور پورې زی دا چې کله سلور شل ته وګوري سلور کوچنی دی اوس سلور کوچنی دی نو ماته 50 راکی 15 شي نه کیږي نو دې په بار کیږي نو ماته چې کې دا مسیر راکړي چې 15 پورې دی تاسو وګورئ لاس شل دیر سلوي 50 د ار الیمنټس دا موږ سره چې شو څنګه کوي زبر راشم دلته تاسو وخایم تر څو تاسو سم پوه شئ پرې دا ګورئ تاسې دلته دا راځي داسې ځان ته یو ځای غوره کوئ سمه ده درې
یو دوه درې څلور پنځه همدا ګورئ پنځه شي کله چې دلته څه وکړي د A صفر دپاره ویلیو واچوئ که نه A صفر دپاره دلته د A یو دپاره دا ځای جوړوئ نو همداسې د هر یو دپاره خپله خپله یو ځای څه کوي جوړوي دلته دې کې موږ سره د صفر ویلیو سټور کېږي بیا دې کې د یو ویلیو سټور کېږي دلته کې دوه ویلیو سټور کېږي درې ویلیو څلور ویلیو سټور کېږي سمه ده بل راځو موږ دلته ویلیو چې رن ټایم انشلایزیشن دی رن ټایم انشلایزیشن څنګه کار کوي په دغه خبرې کوو زه به راشم هغه هم تر لوپ کوو د لوپ په واسطه باندې څرنګه کېږي د لوپ په واسطه به ترې ګټه واخلو څنګه استعمالیږي زه به راشم دلته اول انټ A دغه A ته به څه ورکړو پنځه ورکړو په رن ټایم کې ورکړو که نه نو په رن ټایم کې وکړو انټ I هم واخلو فاصله ورکړو printf ته چې ورته وایي چې enter 5 elements ته مونږ چې وایي چې مونږ ته وایي میسج راکړي چې 5 elements چې کا انټر کړه کله چې مونږ 5 element انټر کو ورته ته به چې وایي چې i مساوي صفر i کوچنی له څونه پنځونه سمه ده او i پلس پلس دلته به راشو اوس scanf به واخلو scanf scanf %d دغه فار لوپ مسله ورکړو دغه تاسو خبره کوم فار لوپ ماته څه ورکړو ته ولیکم چې دا فار لوپ ماده storing لپاره storing یا څه شي assigning storing یو ویلیو سٹور کولو لپاره دلته یا ویلیو assign کولو لپاره ما څه دا استعمال کړو of elements of an array شیکو د سټورینګ لپاره د لوپ ما ورکړو بیا راځو لاندې یو میسج ورکړو چې printf دا ورته یو چې elements of array are elements څه دي مطلب چې دا element ورا واخلي دا چې کو بل لوپ ورکو تاسو وایم چې د لوپ مسله ورکړو i مساوي صفر i کوچنی له پنځونه i پلس پلس سمه ده دا لوپ مسله ورکړو ته به زه ولیکم ورته دا چې assign the accessing of elements of array سمه ده ته به راشو دا ویلیو موږ ته راواخلي که نه printf %d \n به تیاره وکړو موږ ته نوي لاین کې راشي دا څنګه ما سره کار کوي دا تاسو وګورئ دا څه کوي را به شي لومړی داسې یو ځای ده نو غوره کړي صحیح ده دا به راشي دا اول به وګورئ چې د A صفر لپاره ځای جوړ کړي دلته
سوا ده د چې کې د A صفر لپاره ځای جوړای همداسې R یو ته به ځای جوړ کړو یار A صفر دلته به دا راځي د A یو لپاره A یو داسې A دوه A درې همداسې A څلور لپاره سمه ده تاسو وګورئ دلته به څه ویل انټر 5 elements تا نه به کیبورډ نه وغواړي چې 5 element داخل کړه کله چې ته وکړي دلته دا ګوري دا چې د سټورینګ لپاره دی هغه ویلو په ټولې وخت هلته سټور به کې ځان سره په دې کې به څه وکړي هر element چې تا ورکړو هغه څه وکړي دلته element چې تا ورکړل د څه کوي لکه مثال په تور سره دلته ما څو ورکړی دی لاس یو ورکړی په دې ځای کې موږ څه ورکړو دوه ورکړو دلته درې دا اوس کیبورډ ما نه وغوښتل چې ته 5 element انټر کړه نو ما یو د درې څلور پنځه ورکړو سمه ده دې پورې کارو بل د څه وایي دغه elements ولاندې به دې میسج کې راکوي ما ته به د څه لیست جوړ کړي به د میسج ما ته راکوي فالو په ذریعه باندې به ته دا کوم چې موږ ورکړي هغه به ته څه لاندې شو شي आउटपुट کې موږ څه شي دا شو شي دا به دې ځکه نه ده په دې ځکه موږ ته یو دوه درې دي ته یو دوه همداسې درې ټول بدل موږ شي ذکر شي زره دارن کو let's show enter 5 elements نو 5 element موږ انټر کو یو دوه درې څلور پنځه elements of array are 1 2 3 4 5 ګوري لوړلو زموږ د شي پاره د دې لپاره چې موږ چې 5 elements واخلي او دویم چې 5 element ته شو کړی نو دا د 1 dimension array چې موږ استعمال کړو پاینده لکچر کې موږ په 2 dimension array باندې کار وکړو